ګران کتونکو د چار صدی د خلکو د پاره یو ډیره موپی د منصوبه چې دا د کلونو را سره راغلی د سجاد خان تورنځي سره تعارف محتاج نه دی. دا غوی چې کوم دا امپایر کالج دی، د دین علاوه د سپیرټ سپیریر کالج باندې به تاسو خبره ترې اوریدلې وي. خو دا کالج امپایر کالج چې دی، دی کې نومې ډیګری چې ته نومې کورس چې ته ترلاسه کې ناغه پکې ترسره کیږي، هغه د میډیکل په شعبه باندې کې او کنا د سی ای پی سی کې بی سی کې تر ډی ماسټر پورې په دغه امپایر کالج کې چې کم دینو دغه کیږي. نو دی وخت کې داخلي روان دي او باور دا درکې چې تا نه به یو خو وګړي یو خو سکل بتاله درکې چې هغه ته په فیوچر کې هغه ستا په کار راځي. نو دی وخت کې زمونږه ایره لګه زیاته ده، مونږ چې سار روزو نو چې کوم مقصدی خبره وي نه هغه زمونږ نه ایره شي. نو په دې وجه باندې سجاد خان تورنځي هغه ته ما کله کله زه ورته ګیلم کوم چې زه ورته مې صاحبه تا دونه ښه منصوبه روړې ده نو دا قام هم خبرول دي. نو هغه سره الحمدلله د هغه په تعلق باندې په هغه باندې باور او اعتبار په وجه باندې داخلي ښه ټیک ټاک روانې دي. خو دغه کالج کې تاسو داخلي اغستی شئ، وخت کې چونکې اوریز ده او په اوریز کې زه دا ریکارډ کوم، خو بیا هم سجاد خان تورنځي چې دا پین ذلی ترجمان هم دی او دې وخت کې په دغه کالج کې موجود هم دی، صرف دا غوینه دغه تپوس کوم چې دی کې کم کورس کیږي. سجاد خان ډیره زیاته مننه، اسی ګیله مې په ځای ده غوړې ته ګورته خلک نه خبرې دونه لوی منصوبه دی روړې ده او دا د کلونو راسې ده سونه په ماشومان باندې نه پاره شي. پہلا ہوستا سو ڈیرا مہربانی واقعی چیتا سو دل دا فرسٹ ٹائم رالے پس زرگو ما شمان دل دن فارغ شوی دی ایمپائر کالج 2015 اسٹیبلش شوی دی او دیکھ زمون چار سدہ کی دا دعوی دا چی مونگ سر ٹول نزیاد کورسیز دی دل دا مونگ سر چی کم کورسیز دی آئے کی ایف ایس سی پری میڈیکل پری انجینئرنگ کمپیوٹر سائنس ڈی آئی ٹی ڈپلوما آف انفارمیشن ٹیکنالوجی بی ایس پروگرام دی را سر دو ڈپارٹمنٹ دا باچا خان یونیورسٹی نا بی ایس انگلش بی ایس پولیٹیکل سائنس دین علاوہ دا خیبر میڈیکل فیکلٹی چکم بورڈ دے دا غی نمونگ سرا ڈپلوما دی ٹو ایئرس چکم میڈیکل ٹیکنیشن ڈپلوما دی کم چی دا پا ہاسپیٹل کی بیا جاب کی ٹیکنیشن پتہ وربانے ایکی مونگ سرا ہیلتھ سرجیکل دے انستیزیا دا پیتالوجی دا ریڈیولوجی دا کارڈیالوجی دا ڈینٹل دے فارمیسی دا دین علاوہ مونږ سره د پاکستان نرسنگ کونسل نه بیا دلته ایلی چوی دا لیڈی ہیلپ وزیٹر سی ایم ڈبلیو سی نے دا دین علاوہ مونږ سره د پاکستان فارمیسی کونسل نه کیٹیگری بی پروگرام کم وانی چی دا میڈیکل دا فارمیسی دا لائسنس ملاوے گی دا ٹول کورسز مونږ دلته آفر کوو الحمدللہ او نور دا سی ډیر پروجیکټ دی لا کالج تم خیال دی چې ان شاء الله دا لا کالج افیلیشن هم دلته ورو سیکنډ ټیم هم دې کې او دلته مورنینګ کې هم مونږ سره کلاسز وی په ایوننګ کې مونږ سره کلاسز وی دی وخت کې زمونږ په سونو سټوډنټس کې هم دی غو پریکټیکل ټریننګ کې سپا ډی ایچ کیو هاسپټل چې سره کې دی او سب په وومن ان چنلن هاسپټل رزلو کې دی ډیر باندې نګران کتل کو بان کې ما خام ان شاء الله سجاد خان تورنځي سره په دې باندې بیا تفصیلی خبرې ترې کوم. دلته چې چا کورس دغه کړی دی نو دا غوی بم چې کم دینو از دا کړی دی غوی بیا د خپل بچو لپاره په کار راوستي هغه سره هم خبرې ترې کوم. راتلی شي نو مې کورس پکې داخله غستې شي مننه.